جمعې مبارکه ورځ ده. یو طالب علم به درود شریف وي، تاسو به ورسره ټول په شوق سره په خپل محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود ووایئ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.